السلام علیکم. خیر دی، څه خبره ده؟ وروره، موږ یو پخوانی ماډل موټر غواړو. ښکاره ده چې د پخوانی ماډل موټر بیه لږه وي. موږ دلته راغلي یو چې ځان ته یو موټر خوښ کړو. که کوم موټر مو خوښ شو بیه کې به یې جوړله شو، بیا به له تاسو نه واخلو. څنګه وروره؟ جوړ راځو. څوک ښکاري؟ وروره، یو څو کسان راغلي، غواړي چې یو پخوانی ماډل موټر خوښ کړي. ورته ووایه چې خګاکان دي. خګاکان دي وایه چې که خوښ مشو اخلي. راځئ راځئ، خپل مرګ ته راشئ. دا له دې ځای نه شاته بوځئ. زر کوئ. ټول لاس په ماشه اوسئ. موټروان یې دلته ماته راوله، نور کسان دې په تمه شي. ته له ما سره لاړ شه، نور دې هم دلته پاتې شي. په اړیکه کې اوسئ، په مناسب وخت کې زه تاسو ته خبر درکوم. موټر اخلو. پام کوه کارلوسا، موټر اخلو. انشاءالله اخلو. البته البته، که جوړ راغلو ولې نه. زه چې ځو و رازا و با گوره چه زلط اثر را چکوام. دو پات کسانو کار خلاص کی. انشالله چه پرتل کم زیان نبا مقبری علی شو. سندلا تخفل بس لیکی دی. کاتا شوی. مخک شوی. دلتا هر سه نرمال کاری خبر و سنگ. جوانده او سی اورورا. سلام علیکم استادا، مونگ موچار خواخه و تل مونگ سرم راستا کولیشی؟ لرام کارلوسا، ته خپل اجال پسې خفه شوی یې؟ پست انسانه، اوس نو ما ووله، که نه نو بس دلته فرصت نه درکوم. خیر کې، کارلوس یې ونیوه، باید بیړه وپسې وزرکوه. بس در ځان ورسوو پاشا، مخکې شه. کسانه دلته دي پاشا، پام کوه، پام کوه. ولی
لموک ترلو به ما کوي کما قلانو زبا ست سره ګور راځي چې لګور زه شوکو زرکوی وصلی مو غردوی ورطو وایا وصلی مو که دی وصلی مو که دی سوشول زناورا وصلو ما تا حقا کس وصپاره چی تاسو نیوله ده کم اقلانو ورطو وایا گوراسلام مخربا ورطو وایا زرکوی وایا که غواره حقا کسو نواجل چی نو وصله ده زر که ده بی شرفا نور کسان چیرته دی یاو کارمو سمتر سرانه که بخپل جوان لپارا منده وقت بیزای پختنی مرکبه ده مشاور حالات تاو گورا مشاور سای مونگتا سا آب راکا ساسی گناست ده تاسی والی منده وحی تاسی پوری والی بام تا ڈالای پولیس چیر تا دی ده بام شانده ولو ڈالا چیر تا دا پختنی کول پریک دل هیلا کام مشاور تا بیا سخو وایای ختم شو نور نو تاله شو شاجور خالی شو خمده واخلا ما هم روسته شاجور ده دابال تا دوستش بر وز غمه سی با وز براشی کتونه کوي سماده زو شوال ها سماده آرام اوسه مرمه مخلص شوي زه تاسو ته مرمه درکم ها و وای تاسو چرته وای ملګرو را ورسېدو ملګرو حق مراته وبخښئ بخښلی مو دی
چرته ده ګرانا کله مونږه وخت کړه وای سوري سوري کول زمونږ مرمه خلاص شوې ما خو تاسو ته وویل چې سمدلاسه پریبرید کوو زه ګیره نه لرم چې تاسو زما خبره واورئ صبر راکړئ خدایا بخښنه غواړم موږ هلته لږ بوخت شو حالت څنګه دی لړم همدلته دی مخکې له دې نه چې الته کوم ځان ورسوي باید وړاندې ورشو کارلوس هم په سخت حالت کې دی نیول شوی داسې چې دا نو موږ باید ځان ور ورسو زرګو ملګرو یا الله یا بسم الله هلا بسم الله هلا بسم الله باشا ډېر کسان ختم شوي ښکارا ده چې زموږ له راتګ نه خبر وو زه د شاله خوانې هلته نږدې کېږم ملګرو دا امر کولو واک له تا سره دی سما ده پام کوو یوسفه زر کوئ ملګرو آفرین زمریانو آفرین زمریانو ډېر کم اکلان یې آفرین له سهار راهیسې داسې کوئ یو کس مو ونه ویشته نه داسې نه کېږي ملګرو بام دی بام دی لاسې بام دی پروت وکړئ مشاور ګوري چې د مرګ لګواخ سره مخ دی کچیرته مشاور ستړی شي او ودرېږي ویل کېږي چې دلته به یوه لویه چاودنه ترسره شي خو څنګه چې تاسو وینې دلته ډېر خبریالان هم راغلي او د مشاور ننداره کوي د بم شنډولو ډلې خپلې هڅې پیل کړې خو ښکاره چې په داسې یو حالت کې د بم شنډول ناشونی کار ګڼل کېږي اوس مهال د پیښې په ځای کې یم د دې پیښې په اړه د نورو جزئیاتو لپاره له موږ سره پاتې شئ دا څه ډول رضالت دی سامادا زه په هر څه اقرار کوم بس انا کوي چې ته بم ته چاودنه ورنه کې مشاور صاحب په هر څه اقرار کوي دا چې بنای سره مو ته به هر څه وایي مال خپل داندې نه وړه ګټه اخیستې رشوت مې اخیستې وایي چې ما نه وړه ګټه اخیستې ده تیر وطن مې کړې قبل و می هم دوم را بسته باندر چو ډیر شکر دی خدایا خوبم ندای نو څه شي ده دا ټول تختې د تختونو جوړ شو یعنی د لوبه شای دی و وای ساته د اخراج زیات څه دی یو څو وای خغلای مشاوره آیا په خیمانه یې د استفا ور کوله پاره فکر کوي زر کوي
الله تختی ملګرو تختی زرکاوی منډه کوي زرکاوا زرکاوی وړاندې مرادای وړاندې مرادای قانون دادواړه واژنه وړاندې مرادای هې زای ته منشي تختې دلای تسلیم شاه داړم ځان ته د تختې دل لاره پیدا کوي اندېښنه م کوي زر کوي دا په سر وولای ملګرو حرکت م کوي همداسې پوه شئ اوس داسې کار وکئ په کراره له دې ځایه شاته لاړ شئ زه هم دوی له ځان سره اخلم او له دې ځای نه وځم قانونو زه له دې کار لوس نه یې پیلوم سمدلاسه تا په دې سار یې ولم وایم دا په سر وولئ ملګرو په تاسې څه وشول ملګرو سما ده صبر وکړه یوسفا صبر وکړه پرېږده صبر وکړه آرام اوسه حق دی چې ویمه آرام اوسه حق دی چې ویمه وروره سمنه ومني به سمدا خوشې مکی زه خو تسلیم شوم لومړی یو اوداس خو وکه پاس څنڅانه وروسته بیا موږ ته تسلیم شه د څه شي اوداس زه په اوداس نه پوهېږم چې اوس یو ته پیره درکم اوس خو وایم چې اوداس وکه لږ وروسته به بیا د اوداس کول وخت پیدا نه کړي څه وشول نو د یو انځر به واخلو مشرته به یې ولېږو سمه ده وروره سمه ده راځه راځه وروره لاړه ما وګوره دا هغه عالي دی چې تا یې په کورنۍ برید وکه ظالمه اوس نو ستا یو ښکلی انځور به واخلي واخله وروره تاسې ټول یو یو مرده روم یو یو ملګرو موږ به هم ورسره انځور واخلو څنګه سماده زه نیسم وروره دا ورځ له لښته ونیسم جرات او ګوره وایل مو چې هغه به ختم کو خدا سه ونه شول زما د یو مهم کس انزوري اخیسته ما ته را لګلای خاغلی موږ ټول حرکت کولو ته چمتو یو وای خپل راشه لاړه موږ غوره کله لاړه موږ غوري په محکمه کې هر څه د ثبوت په ډول ساپه زد وای خو که تاسو هلته لاړ شئ موږ نه پوهیږو چې هغه تاسو ته سړ ډول لومګ دی هڅه کوي غاټ می ثابت کړو زما فلم برداري وکي تر څو لاړه سره زما اړیکې پډاګه کی که هغه داسې کوم کار وکړي تاسو ته ډېرې ستونزې پیدا کولی شي ښاغلیا دا چې موږ سره لوبه کوي موږ هم ورسره لوبه کوو ایرم را وغواړه امرم پر ځای کېږي کله چې نوزاد آتش دلته راغی او په هر څه خپله اقرار وکړه خبره خلاصېږي هغه هر عمر موږ ته دام دی ملګرو په دې خو پوهېږي د همدې له امله موږ باید هغه ته داسې یو ځای وښیو چې هلته ګڼه ګوڼه نه وي او ملکي کسانو ته زیان ونه رسېږي موږ باید خپل هر ډول تدابیر ونیسو مدیر ته هم باید خبر ورکړو
معلومه نه ده چې هغه څه ډول رضالت ترسره کوي. سمه ده، خو زه باید یو بل کار هم وکړم. ایرام ته زنګ وکړم. نور نو باید په هر څه پوه شي. زه تا ته د یو خبر جوړولو فرصت درکوم چې خبر یې الان به حیران پاتې شي، خیالونه به دې په رښتیا بدل شي. دومره لوی او مهم خبر څه شی که دلی شي پلاره؟ له ما سره چې لاړې اوبه یې ګورې، خو ډېره خفه به هم شي. کله چې په حقیقت پوه شوې ډېره به خفه شي. دې کار ته چمتو یې؟ چمتو یم. څه خبره ده؟ ځواب ورکړه. د پاشا زنګ دی، وروسته بیا ورته زنګ وهم. اټکل مې کړی و، خو دا خبره پاشا پورې هم اړه لري. ته ځواب ورکړه چې هغه څه وایي. بله پاشا. ایرام لړمه، اوس نو ځینې خبرې دي چې ته باید پې پوه شې. کوم ځای چې خیم هلته راتللی شې؟ سمه ده، درځم. هلته بیا سره وینو. لاره څه خبره ده؟ هیله کوم ماته ووایه. دومره درته وایم چې دوه دقیقې وروسته به پاشا ماته زنګ ووهي. تا ته د هغوی لوبه همداسې ده ګرانې لورې. دو دقیقه هم صبر ونه شو کړای. بله پاشا. سمده. سمده، همالته درځم. پلاره، زه په دې کار هېڅ پوه نه شوم چې تاسو څه کوئ. څومره ښه ښکاري کنه ملګرو، د چا بیخي خوښېږي؟ مه خفه کېږه بالتا، هغوی هم له موږ سره ځي. ماشاءالله، اوس هم موږ ټول یو ځای وډوره. خدای نه ډېر شکر کوم. بالتا، داسې ښکاري مخکې له دې نه چې عملیاتو ته لاړ شې ورینداره درته ښه سبق درکوي ملګریا. ډېره غوسه ښکاري. خیر کې ملګرو، د خدای د رضا لپاره مېرمنې ته مه وایه چې ما پیسې چېرته ورکړې دي. خیر دی؟ ورته وایه وروره، خو که د ورېندارې حالت ته وکتل شي زموږ څه ویلو ته به وخت پاتې نه شي، نو هغه به سمدلاسه په تابریدو کې وروره. له مخې نه مې لرې شه، دې کار سرته دې وګوره. همدارنګه پرته له شرم نه اوس هم له خپلو ملګرو سره ګرځي. فاطمې، ته دغه خبره مه کوه. درته وایم چې غلطه پوه شوې ګرانې. لیونۍ نجلۍ دې خوښېږي، زه هم دا اوس درته لیونۍ نجلۍ ښیم. اوس د لیونۍ نجلۍ ولې ده؟ پام کوه فاطمې، خیر دی، داسې مه کوه. تا څه فکر کړی؟ زما لاسونه خو خپله کریزونه دي. والله چې د خپل ناموس لپاره دې همدلته وژنم. پام کوه ورېندارې، ارام اوسه. ارام اوسه فاطمې. اصلي خبره بل څه ده. تاسې کار مه لرئ وروره، دا هېڅ په خبره نه پوهېږي. وروره، وروره، یو ځل دلته راشه. درغلم. راشه مهرباني. زمریه، که زحمت درته نه کېږي لاړ شه، هغه لیونۍ نجلۍ راوړه. سمه ده وروره. وی بی شرمه انسانه، تا خو له ځان سره ټول کسان ته دخلاق کړي دي. بی شرمه، ته غلطه پوه شوې فاطمې. مهرباني، ژوندی اوسې. دا چې ته خپلې وسلې ته لیونۍ نجلۍ وایې، په دې ټول پوهېږي. لیونۍ نجلۍ ستا امر پر ځای کولو ته چمتو ده. ژوندی اوسی زمریه، تاسې زمریان یې. زمریا لیونۍ نجلۍ همدا ده؟ هو همدا ده. وامې ورېده. سمه ده، موږ ته پوهولې، خو تا خبرې کوله ته پرې نه ښودلو. زما زړه خو له تا سره دی ګرانې فاطمې.
خو کله چې خبره د دندې مهمات وشي نو دا نجلۍ له ټولو نه ډېر ارزښت لري. خو دی د ماته انصاف راکي بازا وروره، په رښتیا چې لیونۍ نجلۍ همدا ده؟ هو، بلته هم دې ته لیونۍ نجلۍ وایي. لیونۍ نجلۍ دا ډېره مسته ده. د نښتې پر مهال داسې مستېږي چې څوک ورته حیران پاتې کېږي، خو دښمن ته یو نه هېرېدونکی سبق ورکوي. کله چې ماشې ته فشار ورکې، او دښمنان د چلو صاف غوندې سوري سوري کوي. فاطمې څومره خوشحاله ده. هی بالتا، زه له تا سره څه وکړم؟ له تا نه یې دا اخیستې ده، ځکه دې په خوب کې ولیدله. ها، آخر هم پوهه شوې فاطمې. رازم پیسو ته، هغه ډېر ښه ځای کې لاړي، هېڅ اندېښنه مه کوه. رښتیا وایي؟ اجر بای خدای راکي. انشاءالله انشاءالله. زر کوئ زر کوئ، عملیاتو ته چمتو شئ. وروره واخله، له دې جلۍ نه ښه ساتنه وکړه. زه خدای دې مل شه. سمه ده وروره. زه ځم فاطمې، یوه مهمه دنده لرو، تا په خدای سپارم. تا هم په خدای سپارم، په ځان دې پام کوه. سمه ده. څومره خزای دی، څومره خواله گیگی. اصاب می مخربه چې بیا د چاره کوم. پام کا ورورا، پام کا، پام کا، د خپل هیواد لپاره هر څه زغم ورورا. افسر پاشا، په اصل کې زاو ته خمل ګری کېدل خو یو څو خبر زمونږ تر منځ اړیکې خرابې کړې. بې ځایه چټیات مه وایه. تاسی هر شیبه هڅه کوئ چې موږ ټول ختم کړي، بې شرفه. داسې نه ملګرو، زه یو کاریګر یم. مشران چې څه وایي زه یې کوم، چې وایي وې ولولم یې، چې وایي وې وژنه وژنم یې. دوهویشت هغه ګوري په لاره کې څوک ښکاري؟ دوهویشت نا، تر اوسه نه ښکاري. پوه شوم. سمه ده، ما په تاسې باور وکړ او دلته مې راوغوښتئ. هغوی ته ووایه که نوزاده تاش د ټولو په مخ کې اقرار ونه کړي، کنه سمدلاسه تاسې ټولو ته سخته سزا درکوم، ځکه ما ستاسې په خبره باور وکړ. پوه شوئ؟ پوه شو مدیر صاحب. ملګرو مدیر صاحب وایي چې تاسو نوزاده ته اقرار نه وی کړای، مې پرېږدئ. همدارنګه که هغه په هر څه اقرار ونه کړ، زه تاسې ټولو ته سزا درکوم، ځکه چې وایي ما ستاسې په خبره باور وکړ او امنیتي ډله مې دلته راغوښتئ. تاسې پوه شوئ که نه؟ پوه شوم کارلوسا، موږ ټول په زحمت کړ. خدای دې له موږ ټولو سره مرسته وکړي او زموږ له ټولو ملګرو نه د خدای پاک راضي شي کارلوسا. آمین آمین. خو ټول ډاډمن اوسئ، موږ پوهیږو چې څه وکړو. کوم معلومات چې له موږ سره دي په هغه باور لرو. مخانده، په عملیاتو کې یو، لږ جدي اوسه. په سترګو ملګرو راغلل.
سړیان دي او یو جلیدا خبر اوسې یو جلیدا خورورا دوه سړیان دي یو جلیدا ما خو ایران وسنه ورا غوښتي ما ایران رو سر وقت و یوسف رو را وقت المشه دل تراشی و په هر سپو هشی خواست لپلار تر یو زیر روانه دا پا دی کار که کمه خبرش دا کاش چه هز دینا ویرا وقتی اما در توس لگو اکسر مخکی گی کاش چه جلی دینا ویرا وقتی خادا ما خواست نورا وقتی که دیشی نو زاد را وستی بی خود چل پارا تا سن او ذات آتش کم سڑای مگا نئی زو خوایم چه عجیبه کار باوشی غاله شکن نخلو او پازه دی ماتو هم سامادا سامادا راست بخیر خاقلو ایرام مونگ پا زنگری دول خبری کولی دولی وقت راغلی باشده چه زمانه پلار پا ارام مو چه لوبا پل کرده خوریم ده هم پوهاشم تا؟ ده تشی لوبا فاصل که لوبا ستا پلار پل کرده مازه کت دلتا راغوخته وی سوائی اوز به هر تخ کرشی تا هم غلشا بشرفا استالا ملم مونگ پده مصیبت یخت شویو کما تا اجازه را کویزه هم غوارم چی دلتا که اینام روز مالا پار را ٹوٹ شوی هم داسی دا مهربانی نوزاد آتش تاسو خبره ده مون خو یوازې نوزاده تاش ته په تمه وو که نه هغه جلی څوک ده هغه جلی د نوزاده تاش لور ده مدیر صاحب د ټولو ډلو د پام وړ ټول ما ته ښه غوږ شئ ملکي کسانو ته ښه پام کوئ دا حالت مې هیڅ وخت نه شو دا لارم نومی کس چه تاسی نیولای زمال شرکت نی با چا خیستای وای وستا خبر اشوا باور من رازی ها خوب لارا تا ویلیو چی در درد من کس دای ما هم داسی فکر کرده و خود ز تیر وطای بو چاٹیات موائی نوزادا لڑا مونو شد دوارا ساخ پل کسان دی در ازیلانو مشر تایی خبرو تا دی دیر فام کوا پاشا ما پا تا باور وکا خوی اجازه ندر کم چی پا پلان می تورو لگوی بکن اغوارم خود تیر وطا نکوی آن پا دی هم نپوهیگی چی تی والی دلتا راوستی ولی
په اصل کې زه تا سره هم نظر یم، د دې لپاره چې په حقیقت پوه شي. په کوم حقیقت چې باید پوه شي، هغه دا دی چې پلار یې د یوې مافیایي ډلې مشر دی. که ته په دې اقرار ونه کړې، دا لاړم نومی ځناور به په هر ځای اقرار وکړي. خو که خپله اقرار وکړي او موږ ته هر څه ووایي، نو کیدای شي لږه سزا وګوري. داسې ښکاري چې لاړم تا ته هر څه نه دي ویلي. ما ته باید څه ویلي وای؟ ته د ځانګړې ډلې مشر وې کنه، یعنې په رسمي ډول یې امر وې. هو پاشا، تا هم د یوسف د امر لاندې په ځانګړې ډلې کې دنده ترسره کوله، اوس هم ورسره دنده ترسره کوې. هو اوس نو د دې وخت راغلی چې ته په حقیقت پوه شې. د لړم نومي کس په زور سره یې زموږ له شرکت نه باج اخیستی، د وسلې په زور یې فشار راوړی، له موږ نه یې باج اخیستی. نه مشره، دا ته څه وایې؟ ووایه په دې چټیات سره به څه ترلاسه کې؟ څه ترلاسه کړم؟ په اصل کې تاسې یوه مافیایي ډله یې. دا چې لاړم د چا لاس لاندې کار کوي او څوک ورته امر کوي ته پوهېږې؟ په رښتیا چې زه هم اندېښمن شوم. ټول خبرو ته په تمه شئ، خبرو له مخې لاس په کار کېږو.